بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو ښه راغلاست د پایتان ویډیو سته او په دې ویډیو کې به هم موږ تاسو په لیست باندې لا نور اگزامپلز باندې به کار کوو او ملګرو د زوم آنلاین کلاسز لپاره د پایتان جاوا سی پلس پلس انډراید او همداسې خپل د فاینل ایئر پروجیکټ ډسکشن لپاره او یا د فاینل ایئر پروجیکټ جوړولو لپاره ما سره حتما په تماس شئ زما کانټیکټ ډیټیلز په سکرین باندې دي نو ملګرو راځو پایتان ته او هلته به زه نن په پرنټینګ باندې هم کار وکړم او یو څو فنکشنز په د لیست په باره کې هم وایي چې کوم ریډي میډ فنکشنز دي نو ملګرو سمپل زه به راشم یو لیست به دلته جوړ کړم لیست مې واخیسته لیست 1 او دې ته به زه ورته وایم چې دا ما سره nested list په دې کې پراته دي نو که تاسو خیال وکړئ دا ما سره یو عمومي لیست دی بیا یې په منځ کې دوه نور لیستونه دي فار ایگزامپل زه به دلته ورته وایم چې په دې لیست کې ما سره 100 او 200 پروت دی او همداسې زه به راشم دې کې به ورته وایم چې په دغه لیست کې ما سره خان او څه شی پروت دی فار ایگزامپل ظریف پروت دی زما خپل نوم نو که تاسو وګورئ دوه ایلیمنټس په دې لیست کې دي دوه ایلیمنټس په دې لیست کې دي ملګرو دا که تاسو په سی پلس پلس یا په جاوا کې وګورئ دا یو ملټي ډایمنشنل ارې غوندې د دې فنکشنالټي ده زه به دې ځکه تاسو ته یو هم درکړم څه ورته وایي کومنټ غوندې چې تاسو ته دا کلیر شي که دې لیست ته راشئ نو د دغه لیست مکمل انډیکس چې دی دا 0 دی او د دغه لیست مکمل انډیکس چې دی هغه 1 دی ملګرو صحیح دی بیا دې کې دننه چې کوم لوکیشنز دي چې دا د دغه سل لوکیشن چې دا 0 دی او د دغه 200 لوکیشن چې دی هغه 0 1 دی همدغسې د خان چې کوم انډیکس نمبر دی هغه موږ سره 1 او بیا 0 دی او د ظریف چې کوم انډیکس نمبر دی هغه موږ سره 1 او بیا 1 دی صحیح دی ملګرو دې لپاره چې زه تاسو وګورئ چې رښتیا هم د دغه کوم انډیکسز چې دي هغه په دې شکل باندې دلته که زه دا انټر کړم ملګرو دا که تاسو وګورئ دې کې په حساب دغه غونډه کې ملټي ډایمنشنل یا ټیبل غونډه کې د ایگزامپل دا فار ایگزامپل زه به دلته کاما اخلم او دې کې به زه یو بل لیست هم به دې کې واچوم سپوز زه راغلم دې کې ورته وایم چې یو بل نیم به ورکړم فار ایگزامپل ما واخیسته چې کمپیوټر او همداسې کاما او زه به دلته کې ورته واخلم چې لایک 1000 دا نو که تاسو وګورئ دا ما سره یو رو ده دویمه رو ده درېیمه رو ده د دې رو چې کوم انډیکس دی هغه 0 ده د دې رو انډیکس چې ده 1 ده او د دغه رو انډیکس چې ده هغه 2 ده صحیح دی همداسې که زه کالمز ته راشم نو دا پیلنی کالم دی چې 100 خان او کمپیوټر دی دا 0 کالم دی او 200 ظریف او 1000 چې دی دا دې کالم انډیکس چې دی هغه موږ سره 1 دی صحیح دی ملګرو زه به لږ سپیس ورکړم تر څو دا په دې باندې مکمل تاسو پوه شئ لکه دې کې ما په دې شکل مې واخیسته صحیح دی دا دوه ایلیمنټس په دې کې ټول پراته دي نو ملګرو د دې لوکیشن اکسسینګ لپاره تاسو مثلا زه غواړم چې ظریف یوازې پرنټ کړم د دې ملټي ډایمنشنل یا د دې نسټډ لیست لاره نه نو ظریف غواړم چې پرنټ کړم دا سمپل دی دلته به راشئ تاسو ورته وایئ چې ما ته پرنټ که څه شی د اول به لیست 1 ورکړئ هغې نه پس به قوس واس واخلئ صحیح دی که نه نو که قوس واس ته راشئ دا ملټي ډایمنشنل دی نو دا ما سره ګورئ رو نمبر 1 0 رو نمبر 2 او همدغسې بیا کالم نمبر 1 0 او کالم نمبر 1 دی صحیح دی رو 0 رو 1 کالم 0 کالم 1 نو د دې انډیکس نمبر چې دی هغه ما سره راځي 1 او 1 راځي صحیح دی نو زه به ورته واخلم چې 1 او همداسې 1 راته پرنټ کړه نو دا باید چې ماته په سکرین باندې ظریف راکړي سو راځئ ټرای کوو دا وګورئ تاسو ته ظریف درکوي یعنې دا ما سره 1 لوکیشن دی که زه غواړم چې کمپیوټر پرنټ کړم نو کمپیوټر که تاسو راشئ وګورئ دا ما سره 0 1 او 2 نو رو نمبر 2 ده او همداسې کالم نمبر 0 ده نو زه به دلته څه واخلم رو نمبر 2 او کالم نمبر 0 ماته پرنټ کړه دا ماته کمپیوټر پرنټ کړي د دې لیست نه صحیح دی دا تاسو وګورئ کمپیوټر احیانا دا خو ما سره تاسو ته دلته په دې شکل باندې ملټي ډایمنشنل جوړ کړه خو دا اصل کې پروګرامر چې دا کنسپټ ورته کلیر وي نو ځکه زه به دا ټول په یو لاین کې ولیکم تر څو یو نارمل لیست وي د څه شي د پایتان دا په دې شکل باندې اوس که ته هر یو لوکیشن اکسس کول غواړې کولی شي ډایرکټ هم اکسس کې سپوز غواړم دا پرنټ کړم نو که دا ته راشي ملګرو دې کې وګورئ دا لیست نمبر 0 لیست نمبر 1 او لیست نمبر 2 صحیح دی که نه بیا په 2 کې دننه بیا موږ سره آیټم نمبر 0 او آیټم نمبر 1 دی نو دې کې 2 دی او دا به زه 1 کړم نو دا ماته څه شی اکسس کړي دا ماته د 1000 اکسس کړي دا ګوره زه دا رن کوم دا په دې شکل باندې تاته دا 1000 اکسس کوي دا سنګل ایلیمنټ که ته غواړې چې یو سنګل ایلیمنټ په ملټي ډایمنشنل ارې غونډه کې چې کوم د دې فنکشنالټي ده په پایتان کې دې ته نسټډ لیست وایي که ته غواړې یو سنګل ایلیمنټ یا یو سنګل عنصر چې دی په نسټډ لیستونو کې اکسس کړي نو په دې
شکل باندې کولای شي هغه اکسس کړي صحیح ده مګرو په همدغه شکل که زه راشم ورته وایم چې په دغه لیست ماته مکمل ټول څه شی elements access کړه فور ایگزامپل زه ورته وایم چې دا پیلنی چې کوم لیست دی دا ماته access کړه یو خو unpacking چې کوم ما په زړه ویډیو کې وویل چې اول ته A, B, C واخله 3 variable واخله او هغې کې بیا ورته وایي چې list 1 نو دا اوس تاسو وګورئ ځکه په دې کې مثلا 3 عنصره دي صحیح ده که نه یعنې 3 nested elsونه دي nested listونه دي هغه به هر یو بیل variable ته به add کی اوس که ته مثلا دا غواړې چې زه پرنټ کوم list number 1 نو list number 1 ستا A ده نو زه ورته وایم پرنټ A کا نو دا به ماته اولنی list یعنې 100 او 200 به ماته پرنټ کوي په سکرین دا ګوره که زه ورته وایم چې ماته B پرنټ کا نو دا ماته خان ظریف ته پرنټ کوي دا تاسو وګورئ دې کې به تاسو ته خان او ظریف به تاسو ته پرنټ کوي همدغسې ځکه دا ما دې ته وایي unpacking دا ما unpack کړ یو بله طریقه یې دا ده چې تاسو ډایرکټ لاړ شئ د دې انډیکس ورته ولیکئ فور ایگزامپل د دغه لیست چې کوم انډیکس دی 0 دی د دغه لیست انډیکس چې 1 دی او د دغه انډیکس چې 2 دی نو زه سمپل ورته وایم چې ماته پرنټ کا لیست 1 که زه دا ورته واخلم نو دا خو مکمل لیست ماته پرنټ کوي چې کوم کې 3 nested لیستونه دي زه ورته وایم چې نه لیست 1 of 0 دې مطلب دا دی چې دغه لیست اولنی لیست ماته پرنټ کړه دا تاسو وګورئ دا به تاته اولنی لیست یوازې پرنټ کوي که زه راشم نو ورته وایم چې نه لیست نمبر 2 راته پرنټ کا انډیکس 2 نو دا به ورته کمپیوټر او 1000 دا لیست به راته پرنټ کوي دا مینس چې کوم لیست دی دا پاتې شي صحیح ده نو په دې شکل باندې هم تاسو پرنټینګ کولی شئ ملګرو یعنې یو مشخصه لیست تاسو کولی شئ د هغې انډیکس نمبر ورکړئ او هغه تاسو ته پرنټ کړي په همدې شکل باندې تاسو داسې هم کولی شئ چې راشه څنګه چې ما په زړه ویډیو کې تاسو ته ویل چې فور لوپ استعمال کوئ صحیح دی نو فور لوپ که زه استعمالوم فور x and list 1 صحیح دی که نه داسې هم اخیستلی شئ بیا هلته دوباره فور لوپ وچلوئ چې ورته وایي چې فور ایگزامپل y in x صحیح دی که نه دا به وچلوئ او هغې نه پس به ته ورته وایي چې ماته پرنټ که څه شی ماته پرنټ کا فور ایگزامپل زه به ورته وایم چې ماته پرنټ کا y نو دا به تاته مکمل چې دی څومره ایلیمنټس دا ټول ایلیمنټس به تاته په سکرین باندې پرنټ کړي دا ګوره 100 200 خان ظریف کمپیوټر او 1000 نو په دې شکل هم تاسو پرنټ کولی شئ که دا زړه ویډیو کې ما تاسو ته ویلي او یو بله خبر داسې هم تاسو کولی چې راشئ دلته ډایرکټ ورته وایئ چې مثلا په هر لیست کې ما سره څو ایلیمنټس دي په دې لیست کې ما سره یو ایلیمنټ دی دوه ایلیمنټ دی یو ایلیمنټ دی دوه نو په هر لیست کې ما سره دوه ایلیمنټس دي که چیرې ټول لیستونه ستا سیم ایلیمنټس ولري نو بیا ته کولی شئ چې په دې طریقه هم پرنټ کړي چې ورته فور x y and څه شی list 1 دا ګورئ دواړه ډایرکټ ما دې ځای کې ورته واخیسته صحیح دی په دې ځای کې x او y ځکه په لیست په دې لیست 1 کې ما سره nested لیستونه دي او د هغوی ټولو دوه ایلیمنټس دي نو ځکه ما ورته x او y واخیستل او ته ډایرکټ ورته وایې چې ما ته پرنټ که څه شی غواړې x ما ته یوازې پرنټ کړه اوس ګورئ ملګرو په دې لیست کې که ته راشې په دې نیست لیست کې ما سره دغه x دی دا x دی دا x دی دا y ده دا y ده او همداسې 1000 چې دا هم y ده ما چې کله x ورته واخیسته نو دا د ټول لیستونو چې کوم x ویلو ده هغه ماته پرنټ کړي لکه 100 خان او کمپیوټر دا ګورئ 100 خان او کمپیوټر 2000 او ظریف او همداسې 1000 چې دی هغه د y ویلو ده کله چې احیانا راشي نو ته ورته چې ماته پرنټ کړه y نو دا به تاته د y ویلو هم پرنټ کړي زه به دا x فیل ډیلیټ کړم دا تاسو ګورئ 200 او همداسې ظریف او همداسې 1000 به تاته پرنټ کړي دواړه که داسې هم کولی شئ چې راشي ورته ډایرکټ دې ورته وایي چې ماته پرنټ که څه شی x y دواړه ویلیوز ماته پرنټ کوو نو دا تاسو وګورئ دا به تاته دې ځای کې 200 یعنې x او y بیا خان ظریف چې کوم x او y ده او همداسې کمپیوټر او 1000 هم تاته پرنټ کوي چې x او y ده خو دې ځای کې یو ډاوټ دی یو پرابلم دی که چیرې احیانا ستا په لیست کې فور ایگزامپل په دغه لیست کې ما سره 3 ایلیمنټس راغله ما ورته واخیسته فور ایگزامپل کابل دا مې واخیسته نو په دې لیست کې ما سره 3 ایلیمنټس دي دا تر دې ځای پورې صحیح کار کوي ملګرو نو که دا پروګرام زه رن کړم دا تاسو وګورئ ما رن کړ دا وایي چې 100 200 خان او ظریف بیا وروسته تاته وایي چې value too many value to unpack دې مطلب دا دی که تاسو خیال شوي په unpacking کې ما ورته ویلي چې څومره ایلیمنټس په لیست کې باید چې همغومره variable طور ته ورپاس کړي په دې دواړو باندې صحیح کار کوي په دې دواړو باندې لیستونه خو په دې لیست باندې صحیح کار نه کوي ځکه دا ویلیو چې دا د x ده دا ویلیو چې دا د y ده نو د کابل دپاره دلته variable نشته دی نو ځکه دا پرابلم جوړوي که زه دلته فور ایگزامپل کاما زیډ ورته ورکړم او دا رن کړم نو دا
دې کې بیا تاسو ته بل پرابلم وایي چې په دغه لیست کې اوس د ایکس او وای ویلیو شته خو د زیډ ویلیو نشته ده. نو دې نه معلومیږي چې دا چې کوم فیچر ده دا هغه وخت استعمالیږي چې کله تا سره ټول لیستونه سیم نمبر اف ایلیمنټس ولري، یعنې سیم نمبر. فار ایگزامپل که دلته ما سره هم 3 ویلیوز وي او دې ځای کې هم ما سره 3 ویلیوز وي، فار ایگزامپل دا مې واخیسته کاما او دې ځای کې به زه یو بل نوم واخلم، فار ایگزامپل مریم مې ورکړی دی او دا رن کوم. دا تاسو وګورئ ملګرو، نو بیا دا پرابلم حل شي. دې ځای کې تاسو وګورئ تاسو پرنټ یوازې ایکس او وای اخیستی دی، زیډ نه دی اخیستی. نو کوم چې ایرر و هغه موږ سره کلین شو، یعنی خلاص شو. که زه دلته راشم کاما او دلته ورته وایم چې ماته زیډ هم پرنټ کا، نو دا تاسو وګورئ ملګرو په دې باندې دا کلیک کوم نو 100 200 او 6 دی، مریم خان ظریف د کمپیوټر 1000 او کابل. نو دا ټول ډیټیلز تاسو په سکرین باندې درکړي. نو موږ دا د پرنټینګ طریقه چې په دې شکل باندې تاسو کولای شئ. تقریبا ډېرې زیاتې طریقې دي چې هر طریقه تاسو ته بیا اسانه وي، په همغه طریقه باندې تاسو کولای شئ چې په سافټویر لیول باندې کار وکړئ. نو دا و پرنټینګ د شي د لیست پرنټینګ. موږ په دې باندې مکمل پریکټس وکړئ. که تر اوسه پورې تاسو زموږ د یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ د یوټیوب چینل حتما سبسکرایب کړئ او دا ویډیوز خپل ځان سره حتما شیر کړئ خپل ملګرو سره ترڅو ټول افغانان د دې نه مکمله ګټه واخلي. زموږ د یوټیوب نوم دی ظریف بهادري، دې کې لینک پروت دی، باندې سبسکرایب کړئ، ویډیوز خپل ملګرو سره شریک کړئ. نو زنده باد افغانستان، تل دې وي افغانستان.